بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زمادا پیغام دا خیبر پختونخوا وفاقی حکومت او صوبائی حکومت دوانو تا دے چې الله ته وګوري، الله ته مخ کوي، یو ورځ به الله له ورځي. زه د تحسین ټیم شالم یو کلاس فور او یو خپل ډیوټي سره مخلص انسان یم. زما لور معذوره ده او دې ټایم کې په ریډنګ هسپتال کې پرته ده. پرسانې حال مې هیڅ هم نشته، د اختر هغه کپڑے هم نشته. زما مطلب دا نه دی چې زه تاسو ته لاس ونیسم یا زه څه خیرات غواړم. زه صرف دا وایم چې پوری پلک راډیو خط به کوي، زموږ بچی تباه کړو، زموږ بچی تباه کړو. موږ سره دومره نه وي چې بیا موږ راځو د خپلو بچو علاج وکړو. تنخواه چې واړو په دې مزدورانو ولګو، او که تاسو کومه مهنګۍ راوستې ده، کومه زموږ د بچو د خولو نه لوړی شکولی دي، او زموږ د خولو نه لوړی شکولی دي. الله دې تاسو تباه کړي او تباه. چې کومه معذور لور چې دې هسپتال کې پرته ده، او د روژې مبارک میاشت ده، او د اختر مبارک ورځ راباندې را روانه ده. داسې دې الله تاسو ټولو قبلغان بچي اتړکئ، داسې دې روټې او روزې لپاره هغه حیران شي. زما بیا هم ریکویسٹ دی نگران حکومت ته چې فور ریفل زما دا معذوره بچه چې داسې هسپتال ته ولګوي یا دا داسې علاج والا وکوي. زما دا ضرورت وکړه ده همددې حکومت ارکانانو د وجې. زمونږ دا حال دی، موږ میاشت کې خپله روټۍ نشو پوره کولی. زمین بوس کو موږ دې حکومت، او زما ریکویسٹ دی صوبائی حکومت نه، نگران حکومت نه، چې پلیز فور ریفل د دې مهنګۍ ایسا علاج دې جوړ کړي. زمونږ بچی به په روژه کې او په اختر کې په دې ځای کې پراتی. نو الله دې د دې د چا نه لاسه ده چې دا مهنګۍ راغلې ده، او موږ په دې ځمکه کې زمین بوس کېږو. الله دې د دې بچی سبیل کوس کړي، الله دې تباه کړي. زما فور ریفل نگران حکومت نه دا ریکویسٹ دی چې پلیز فور ریفل دې غریبانو ریلیف ورکوي، کلاس فور ملازمین ریلیف ورکوي. ګنې زمین بوس کېږي ډېر زر به خنخه کسان خیر ته بکینی، او د هغې بچی به تاسو ته خیرې کوي. نو پلیز زما ریکویسٹ دی، زما ریکویسٹ دی، زما بچی دلته نه اوچته کوي. ګنې کدې باندې سه چلو شو زه اختر مبارک ورځ ته سبا ده او قبل سبا ده چې زما بچیو ته ریلیف ملو شي، د دې علاج شي. ګنې د دې نه علاوه اسم نه کېږي. تاسو ته پکار دی چې غریب نه ریلیف ورکوي، مہنگائی پوری پیل ختم کی، مو ملازم چې تنخواہ والی هغه خپل بچی لاجو کی، کداغه د روټۍ غمو کی، د کپڑو غمو کی.